د خوشحال سادات کارنامې او د ولسمشر غنی جفا د ولسمشرۍ ماڼۍ د چارو ادارې د پانګونې څخه د ملاتړ واحد مشر عطاءالله نصیب تر مشرۍ لاندې جلسه کې د خوشحال سادات شتون او د خلکو غبرګونونه دا چې د خوشحال سادات تازه انځورونو په اړه د نجیب ننګیال تر څنګ نورو افغانانو څه غبرګونونه ښودلي دی ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وي چینل هم سبسکرایب کړئ. نورو هیوادونو کې چې څوک د خوشحال سادات په څیر لاسته راوړنې ولري نو موده په موده د حکومتونو لخوا لوړو څوکیو ته وړل کیږي، خو افغانستان کې بیا دا خبره سرچپه ده. نجیب ننګیال لیکي خدایه دا بازار تالا کړي، پولیس کاله په ځانګړو پولیسو کې خدمت وکړه، له عسکري تر جنرالۍ ورسیږه، د نړۍ د تر ټولو معتبر ترین نظامي پوهنتون رایل اکاډمۍ څخه تر ټولو پر افتخار جایزه سوارډ آف هانر هیواد ته راوړه، د رینجر مشقت ترین نظامي تمرینات ووینه، په ملټري آرټ کې ماسټري ترلاسه کړه، عمومي قمندان شه، د څلور ستوریز جنرال په بست یو کال ارشد امنیتي معین پاتې شه، د افغانستان په لویشت لویشت ځمکه د دې وطن دښمنانو ته د سر په کاسه کې اوبه ورکړه، د واک جزیری ختم کړه او د فرعونیانو کورونه بمبار کړه، له هر ظالم او جابر سره ځان مواجه کړه، په وروستۍ ورځ خامخله هلکانو ته کینه او دغسې توهین شه. که دا حال مو وي او د خپلو محسنانو ځای مو دغه ټاکلی و، د خیر تمه مه کوئ او د ښې ورځې انتظار مه باسئ، نابودي مو مبارک شه. د شمشاد خبریال میرویس تانکزی په دې اړه لیکي چې داسې حالت ګورو نو د سړي زړه له وطنه تور شي. د شاپور بختیار په نوم یوه پاڼه لیکي عقل مه غواړه بخت غواړه رحمانه، عقلمند د بختورو غلامان وي. خوشحال سادات د زرکلن له لاسه په داسې برخلیک اخته شو چې اوس یې ټامي مشري کوي. د بینوا په نوم یو بل ځوان لیکلي د غني ملګرتیا تل داسې ذلیل او شرمنده وي، کننو جنرال صاحب د افغانستان ځوانه انرژي ده، باید فوق العاده کار ترې واخیستل شي، خو دلته رښتینې سړی تر پښو لاندې کیږي، افسوس افسوس وطنه. قدرمنو کتونکو، تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظریات مو کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.